بسم الله الرحمن الرحيم. قاعدة نمبر يوكم ديرشما: درء المفاسد أولى من جلب المصالح. درء المفاسد أولى من جلب المنافع. مفاسد دفع کول لری کول اولادی د دینه چې نفع حاصل شي، یعنی که یو طرف ته نفع حاصل دلو مقابله کی ضرر راتللو، نو نفع حاصلول چې دا بپریدو او ضرر به دفع کو لری کو به. در خپل معنا ده یو شی لری کول، دفع کول، زور سره یو شی لدی کور کول. ادرؤوا الحدود عن المسلمین ما استطعتم، حدیث ته مشکات شریف کی. مفاسد مفسدی جمع د خپل معنی ده خرابی، نقصان. علماء دو معنی معنی استعمالی، یو په معنی د نقصان او د ضرر شر، او بل دغه نقصان ضرر شر چې کوم اسباب دي، اسباب او ذرایع د ضرر. دیم لفظ چې هغه جلبو. دریم جلب خپل معنی د رخل حاصلول. او څلورم لفظ چې مصالح، مصلحه جمع ده، هغه خپل لغوي معنی ده منفعت. او کتابونو دلته هم دوه معنی کړي دي، منفعت تم وي او اسباب منفعت تم وي. څنګه چې مفسده ضرر شر تم ویل کېدل او اسباب ضرر او شر تم ویل کېدل. ډاکټر محمد سعید رمضان البوتی اغلی کی المنفعة التي قصدها الشارع الحكيم لعباده من حفظ دينهم ونفوسهم وعقولهم ونسلهم واموالهم طبق ترتيب معين فيما بينهم. بے علماء فرمائی کله چې لفظ د مصلحت یا منفعت ځان له استعمال شي، نو دواړه معنی اثباتی معنی وي حاصلول د منفعت، او سلبی معنی وي دفعی مضرت. او کله چې ورسره دفعی مضرت راغلی دغه صورت کې به صرف فقط هغه ایجابي معنی وي اثباتی حاصلول د منفعت. مفهوم د قاعده د شریعت د اهم مقاصدونه دا ده چې د انسانانو نه ضررونه لري شي، مضرتونه او مصلحت ورته حاصل شي، مفسدی لري شي او مصلحت حاصل شي. نو دغه شان کله داسې کیږي چې یو طرف ته مضرت هم وي او بل طرف ته مصلحت هم وي، نو شریعت وایي که چېرې په دواړو عمل کېدلی شو چې مصلحت هم حاصل شي او دفع د مضرت هم وشي، نو همداسې به کوو. او که تعارض ونه کېدلو بس بیا به مضرت دفع کول اولایي په مصلحت حاصلولو باندې. دلیل د قاعدې الله جل جلاله فرمایي: یسألونک عن الخمر والمیسر. دواړو باره کې تا نه تپوس کوي، نبي علیه السلام ته فرمایي: قل فیهما اثم کبیر، ګناه ده پکې ورسره ومنافع للناس. نو ګناه یعنی بدی کی مضرت هم دی او بل طرف ته پکې څه نه مصلحت هم دی، خو ورپسې فرمایي و اثمهما اکبر من نفعهما. ګناه د دې دواړو د نفع نه زیاته ده. معنا مضرت د دې لحاظ ساتل په مقابله د جلب منفعت کې دا پکار دی. دلته همدغه شان بل ځای کې الله فرمایي: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغیر علم. تاسو رد بد مو وایئ هغه کسانو ته چې د الله نه علاوه عبادت، هغه شیانو ته چې د الله خلکو ته چې د الله نه علاوه عبادت کوي، یا داسې ووایي د هغو خدایانو ته رد بد مه وایئ. ولې؟ فیسب الله عدوا بغیر علم. هغو به الله جل جلاله ته بغیر د علم نه، یعنی هغو خو د دې په هغه نقصان نه پوهېږي، نتیجه کې به الله جل جلاله ته رد بد ووایي. دلته یو طرف ته باطل معبودانو ته یا څوک چې د هغوی عبادت کوي د هغو په باره کې رد بد ویل چې خلک د باطل معبودانو د عبادت نه منع شي، او دغه خلکو ته رد بد ویل د دې دپاره چې نور خلک د دې اتباع ونه کړي. دې کې منفعت شته دی، نور خلک د دې اتباع ونه کړي، نور خلک د دغه معبودان باطله او عبادت ونه کړي، منفعت شته دی. بل طرف ته پکې مضرت دی، هغه دا چې الله جل جلاله ته به رد بد وایي. نو د جلب منفعت
نه اولاد ده چې دفع مضرت وکړو. حافظ ابن کثیر رحم الله فرمایي یقول تعالی ناهیا لرسوله صلی الله علیه وسلم والمؤمنین عن سب آلهة المشرکین. دین من کړي ټول وان كان فيه مصلحه اگر کدی کې مصلحت مشته وی الا انه يترتب عليه مفسده پدې منی مفسده راځي داسې مفسده اعظم منها چې دا مصلحت نه لوی ده وهي مقابله المشركين بسب اله المؤمنين وهو الله لا اله الا هو. تاسو ورسېدلې. دریم بخاری شریف حدیث ته د حضرت ابو هريره نه روایت دی رضی الله تعالی عنہ. نبی علیہ السلام فرمایي فاذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه. دا کوم شی نه چې منع کما بس ته منع شي نور څه قید من نشته. او اذا امرتكم بامر کدی یو شی درته حکم وکم چې وی کوي فاتوا منه ما استطعتم د خپل وس موافق هغه منجره تګ وکي هغه کار وکي. تاسو وګورئ منهیات چې دي کنه دې کې دفع مضرت وي او مامورات چې هغه جلب منفعت وي. نو جلب منفعت کې دا ویلي دي چې طاقت می بس حاصلې کوي څومره چې طاقت وي قید لګولې. او دفع مضرت منهیات او منع کې مطلقاً ویلي ځان ته منع کوي. معنا دا چې د طاقت نه سیوا کوشش وکړه ځان ته منع کنه خېلې د چا ډېر ساتلې دفع مضرت. دغه شان حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها روایت ده د بخاری شریف حدیث ته. نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو شپه جمعه ته وروتلو نفلی مونځ یې وکړو. صحابه هم ورسره مونځ وکړلو. به دویمه شپه بیا راووتلو بیا مونځ وکړلو صحابه ورسره وکړو تعداد زیات شوی و. درېیمه یا څلورمه شپه وه پوره اجتماع جوړه شوې وه. نبی علیہ السلام راونه وتلو بیا سهار له نبی علیہ السلام چې کله صحابو ته مخامخ شو نو صحابو ته دا وفرمایل چې ستاسو کوم اجتماع هغه ما وکتله خو ما ته دا خیال رالی او د خیال زمانې کړله مه دروتلو نه منع کړله مه دروتلو نه معنی جوړ شو چې دغه مونځ په تاسو باندې چې ته فرض نشي. دلته یو طرف ته مصلحت او د ثواب کار او بل طرف ته مقابله کې به مونځ فرض شوی وي به خلق مشکلات کې لیدلې وي مضرت خلق ته د مضرت خیال ساتلې دي. علامه نووي رحم الله لیکلي وفيه اذا تعارضت مصلحه وخوف مفسده دوړو مینس کې تعارض راشي او مصلحتان د دوه مصلحتونه نه ولا خبره کوي او تبر اهمهما کم چې بکې اهم دي هغه له اعتبار ورکول کیږي. لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان رأى الصلاة في المسجد مصلحة لما ذكرناه ديك مصلحته فلما عارضه خوف الافتراض عليهم تركه لعظم المفسدة التي تخاف من عجزهم وتركهم. عجزتي نشپرین دي نو فساد به پکې راشي فرض شوی وي نو مفسدی له اعتبار ورکو. یو بل عالم لیکوم د امام نووي رحم الله په عبارت معنی وينبغي ان يقال فيه دليل للقاعدة المشهورة. قاعده مشهوره د لپاره بده کې دلیل دی وهي تقديم درء المفاسد على جلب المصالح لأن اكتسابهم ثواب العبادة مصلحة دا مصلحت ده وتركهم الفرض مفسدة وفي هذا الفعل جلب هذه المصلحة وفي تركه درء تلك المفسدة فقدم درء تلك المفسدة على جلب هذه المصلحة. تصور سيدني طرح التثريب. برحال قاعده دا چې د مصلحت د دفع مضرت خیل بساتو یعنی ضرر به دفع کو اگر چې مصلحت دا حاصل نکو عادي حاصل نشي. خو دې قاعده لپاره علماء شرایط ذکر کړي باقي کې اول شرط ده چې دا قاعده به ال جاری کیږي مصلحت به پریدو او دفع د مضرت بکو چې دواړو جمع ممکن نه که چېرې د دواړو جمع ممکن و چې مصلحت هم حاصل شي او مضرت هم دفع شي نه به هم دغه شان کوو. لکه یو ډاکټر دی په مونځ ولاړ دی او خاصې مریض دی که چېرې دا مونځ پوره کوي نو هغه مري نو اوس دفع مضرت دی هغه مریض د مرګ نه بچ کول دی او یو مصلحت دی مونځ پوره کول دی. دلته به دواړو عمل کېږي مونځ مات کا
دا غي علاج وکړه کټیم باقی دوباره به وکي او کټیم تیرو نو قضا به وکي منفعت به حاصل شي ورسره دفع مضرت به مشي دویم شرط ولداري نو اول شرط دا شلو چې د دفع مفسدي او د جلب مصلحت منس کی جمع کېدلو امکان نو اله دا قاعده ده که امکانو به قاعده نه ده دویم شرط دا دی چې دا منګ چاته مفسده وایو دی له د دې خیال ساتو او چاته مصلحت وایو دغه خیال نه ساتو دا به متحققم وي اوس یو طرف ته مصلحت دی او بل طرف ته د مفسدې تش وهم دی او به مونږ وایو چې هلکه دفعی مفسده کوو جلب منفعت فریدو دا به نشته دی دا به هله کېږي چې باقاعده تحقق د مصلحت هم وي او تحقق د مضرت هم وي نو به مونږ دفعی مضرت کوو او کاسې وهم د مضرتو هغې ته به مصلحت پرېښودلی نه شو دریم شرط دا دی چې مصلحت به نه غالب په مضرت باندې اله دا قاعده ده نو دا قاعده به اله جاری کیږي چې د دفع مضرت او د جلب مصلحت اجتماع نه کیږي که کېدله قاعده به نه جاری کیږي دواړه به متحقق وي اله به قاعده جاری کیږي که چرې مصلحت متحقق مثلا او مضرت چې هغه تش وهم به به قاعده نه جاری کوو مصلحت به عمل کوو یعنی مصلحت به حاصلو او دریم دا چې دا مصلحت دا په مضرت غالب نه اصل کې دلته درې صورت جوړیږي که مصلحت او دفع جلب مصلحت او دفع مضرت دواړه برابر او مساوي وو نفهم حاصل دله بل طرف ته داغه سره ضرر راتللو که دفع ضرر کې مصلحت فوت کیږي به د قاعده جاری کیږي دغه شان صورت کې دفع مضرت بکو مصلحت دی حاصل نشي دویم صورت یو طرف ته مضرت دی بل طرف ته مصلحت دی او مضرت غټ دی د مصلحت نه بلکې دا شاته کا اصلي ده مضرت چې دا غټ دی د مصلحت نه یعنی که مصلحت حاصله نو تا ته فایده ملاویږي خو مقابله کې کم ضرر راځي ډیر غټ ضرر دی نو چې دواړه کله مساوي دفع مضرت لم ترجیح ورکړې وه نو دلته خو بلا مضرت لوی دی دلته په طریقه ولا باندې دې صورت کې دفع مضرت له ترجیح وي څه صورت شو دوه دریم لرا شي کوم چې موږ د شرط هغه مثال باید احترازي مثال بیانو هغه دا چې یو طرف ته زیات مصلحت دی او بل طرف ته مقابله کې مضرت راځي یعنی که دفع مضرت کو زیات مصلحت فوت کیږي او که جلب مصلحت کو مضرت لږ غونته کې راځي نو دغه شان صورت کې به قاعده نه جاری کیږي مصلحت به حاصلو کلک ضرر راشي نو را دي شي البته دا یو قید ورسره ولګوي د دریم کې مصلحت به حاصلو که مضرت راځي را دي شي خو دا اله چې مضرت فاعل ترازي څوک چې مصلحت حاصلوي که مضرت بل تراتل او مصلحت بل حاصلوي هغه باغه توایو بهر حالت مصلحت ما حاصلوه چې بل نظر د فشي نرسي خبره لکه د دوه کسانو منځ کې لنجه ده او ته به کې دروغ وي حدیث کې دی ویلی شي کوشش وکړي توریه وکړي کني دروغ هم ویلی شي چې دغه منځ کې صلح راشي یو بسې کنځلې کوي بل بسې کنځلې کوي ته یو ته وایې یار ستا ډېر ښې بیانول دا دروغ وی ابل ته وایې ستا ډېر ښې بیانول دروغ وی یو بل ته مایله کړي هغو منځ کې محبت پیدا کړي جګړه ختمه کړي همدغه شان خاوند چې دی ښځې ته دروغ ویلی شي ځان ته مایله کول هغه یو شی بله ګروپ واخیستی یول کوشش دې وکړي توریه دې کوي که نه سړي هم ویلی شي چې ما دومره روپه مونې اخیستی خو کوشش به د توریې کوي دلته اوس وګورئ یو طرف ته مضرت دی چې هغه دروغ ویل دي او بل طرف ته جلب منفعت دی چې هغه صلح راوستل دي او دغه مصلحت لوی دی او دلته صرف فاعل ته ضرر دی څوک چې دا کار کوي دا هغه دروغ وایي تاسو ورسېدلی برحال د دریم شرط کې درې صورته جوړ شو کله دواړه برابري کله مضرت لوی او کله مصلحت لوی او سوال دا دی موږ به څنګه پیژنو چې مصلحت لوی دی اصل خبره دی کې ده او دا قاعده دی جاری نشي
او جلب مصلحت به وکړو خیر دی که مضرت راشي دا به اوس څنګه موږ معلومو چې مضرت لوی دی امام غزالی رحمه الله لیکلي چې دا خو اتفاقی مسله ده چې هر وخت کې د منفعت خیال ساتل ټیک نه کني خلک به وي چې زه د خپل خواهش پوره کولو د بانه نشه کوم شراب څکم وغیره چام دې مصلحت ته صحیح نه دی ویلی او نه داسې ده چې بس ضرر دفعی ضرر د پاره بس ورکې که مصلحت پرېږدم او دفعی ضرر باندې د شرعي احکامو مرتب شي بیا به وایي چې جهاد به هم نه کوو خلکو ته پکې تکلیف دی داسې نه ده ښه نو اوس موږ به شرعي احکام په کم مصلحت باندې په کم مضرت باندې جاری کوو دې سره به څه کوو هغه لیکلي دي چې مصلحت به هغه معتبر وي کم چې شرعاً معتبر وي شریعت ول اعتبار ورکړی نه رسي په خبره باندې نو فرمایي اما المصلحة فهي عبارة في الاصل عن جلب منفعة او دفع مضرة دواړو ته مصلحت ویل کېږي دا ویلو ولسنا نعني به ذلك موږ دې قاعده کې صرف مطلق دا قص کوو نه فإن جلب المنفعة ودفع المضرة مقاصد الخلق تاخذ خلق مقاصد دي نو مقصد د شریعت ته وګورو خلق هغه ته نه وصلاح الخلق في تحصيل مقاصدهم دي لكن نعني بالمصلحة المحافظة على مقصود الشرع من بقصد کو نعني بالمحافظة على مقصود الشرع چې من خیال وساتو د شرع ده مقصوده تصور سره دې معنی خلی اوس مقاصد د شرعي څه دي چې موږ د هغې خیال وساتو د مخکې موږ بیان کړي 3 قسمه مقاصد د شریعت دي یو ضروريات دي او یو حاجیات دي او یو تحسینیات دي یادم شي پرونه ویلو ضروريات حاجیات او تحسینیات د مقاصد شرع دي نو کوم چې ضروريات دي د هغې تحفظ مصلحت دی او د هغې پامال کول چې دي دا ضرر دی نه دلته اوس مصلحت قوي دی د خیال بساتو او که چېرې هم په دې کې کوم یوه ته ضرر وکړه دا ضرر به بې قوي ته زما خبره پوه نه شولې موږ به څنګه معلوموو چې مصلحت دی او یا قوي دی ضرر دی او یا قوي دی څنګه معلوموو نو کوم چې د ضرورياتو نه و د هغې تحفظ کېدلو هلکه دا مصلحت قویه دی او د هغې که چېرې پامال کېدل خرابېدل بیا به م وایي چې هلکه دا مضرت دی هم او قویم دی اوس ضروريات څه دي پرونه ویلي وو هغه ارکان خمسه دي یو د دین حفاظت دی دا ضرورياتو نه دی یو نفس دی یو عقل دی یو نسل دی او بل مال دی ولې شریعت یې څومره خیال ساتلی دی دین د حفاظت دپاره اسلام او ایمان چې دی او ارکان ایمان عبادات چې دی دا لازم کړي دي چې دین محفوظ وي مصلحتونه دي اوس پر یو کې یعنی که هغه ایمان دی او که هغه مونځ دی او که هغه زکات او روژه او حج دی او د نفس دویم نمبر نفس دی د هغې حفاظت دپاره خوراک سکاک دوا شراب وغیره جایز کړې ده او ورسره که څوک بل نفس خراب کی دیت یا قصاص لازم کړی دی او دریم نمبر نسل دی د هغې د حفاظت دپاره زنا حرامه کړې ده کني حد به قایمیږي او بل طرف ته عقل دی د هغې د تحفظ دپاره شراب حرام کړی دي نشه نشي بل طرف ته مال دی د هغې د تحفظ دپاره قطعیه دي یعنی هغه حد چې دی قطعیت هغې مشروع کړی دی بهرحال دا 5 ارکان چې دي دا ضروريات دین دي مقاصد دین ورته وایي عمده مصلحتونه دي یو وختي موږ ویل چې هر مصلحت باندې احکام ترتب نه کېږي او نه په هر مضرت باندې نو په دې کېږي د دې تحفظ مصلحت دی او د دې پامال کول مضرت دی دویم نمبر حاجیات دي حاجیات هغه مصالح هغه مصلحتونه چې د هغې فوت کېدلو سره سړی دغه شان تکلیف کې نه غورځېږي کوم چې مخکې و البته نفس مشقت پکې راځي نو دغه شان مصلحتونه حاصلول مصلحت دی شریعت ول اعتبار ورکړی دی او هغه په عمل کول چې دي ضرر هم دی خو د هغې نه درجه کمه ده څه مطلب تاسو سره وګورئ بس خبر باندې صحیح ورسئ دا پرون ویلي مو موږ یو طرف ته
حاجیات دي ته حاصله او دغه په مقابله کې ضرورت چې دي کنه هغه پامل کیږي نو و داسې باندې کې ضرورت پامل کول ضرر یا غټ ضرر دی او دلته وړو کې مصلحت پوجي ته کې نو دا حاجیات چې دي دا منفعت ما حاصله وا خو چلتا پامل نشي ضرر را نشي او کولټه کو یو طرف ته تحفظ دغه ضرورتو کې مقابله کې حاجیاتو کې کوم مصلحت دی فوت کیږي ضرر راځي ضرر دا ضرر دی راشي که مقابله کې مصلحت وي دی مختمي ویلو کنه چې مصلحت لیو به بقاعده نه جاری کیږي همدغه شندریم نمبر کې هغه تحسینیات دي تکمیلیات مرتوي چې کاغي کا فوت شي نه څوک په مشقت کې لويږي او نه دغه شان ضرورتو په شان ژوند خرابېږي زندگی ګډوډه کیږي مرحل علماء ذکر کړي چې مصالح په درې قسم دي یو مصالح معتبره دي غیله باقاعده شریعت اعتبار ور کړی دی لکه څوک چې شراب وسکي کنه حد به جاری کیږي څوک چې غلا وکي حد به جاری کیږي زنا وکي حد به جاری کیږي دلته کوم مصلحتونه دي کنه هغه فوت کیږي د مصلحت له اعتبار ور کړی دی مطلب که څوک زنا کوي حد جاری نه کو نو مصلحت د خلکو نسب چې ګډوډيږي غلا کوي حد جاری نه کو مصلحت خلکو مال چې هغه محفوظ نه پاتې کیږي د شریعت اعتبار ور کړی او ځینې مصالح داسې دي چې شریعت غیر معتبر کړی دي لکه یو جینې وای چې مال دې ضرور عمره حصہ ملاوي شي دغه مصلحت دی د شریعت اعتبار نه دی ور کړی حذر کړی دی ملغات ورته وای او دریم قسم مصالح هغه دي چې هغه کې نه دا تصریح تر شریعت اعتبار ور کړی او نه دا تصریح تر چې شریعت غیر معتبر جوړ کړی دي نو التبه موږ په مخکینی قاعده باندې معلومه و چې چا نه دي ضرورت نه دي که حاجیات نه دي او که تحسینیات نه دي تفرید یو کېری اوله مسله زین کې قاعده کې نه وایي درء المفاسد اولا من جلب المنافع اوله تفریح پوسټ مارټم چې ده کله چې وسلې مل شي نو نن سبا کې می اداري دي هغه پوسټ مارټم کې دي د لپاره چې د قاتل پته ولګي عام طور دې لپاره کیږي نو انسان چې د مکرم دی بجون کې مکمل شي محترم دی اوس هغه پوسټ مارټم کول غشلول د مضرت دی غته نو دفع مضرت چې اولاد د جلب مصلحتنا نو کچری قاتل معلوم و گواهانو سره یا قاتل اقرار کو چې ما وجلې دی نو مصلحت حاصلولو د پاره هغه شلولو ته ضرورت نشته مصلحت خو الریډي حاصل لې نو دفع مضرت چې د اولاد د جلب منفعت نه هیڅ ضرورت نشته دی ها کله چې صورت داسې پیش رااله چې قاتل پته نه لګي اقرار نه دی کړی گواهان نشته دی بعضي ورسوي پلان کې وجلې بعضي وای نه دی اوس لنجره اوس قاتل معلومول چې د علی مصلحت دی ولی مصلحت دی قاتل ته سزا ملاوي شي بل ورځ به څوک ګناه نه کوي نو امن براشي معاشره کې دا غټ مصلحت دی مقابله کې کوم مضرت راځي احترام د مړي خرابي کې خیر دی الګ مضرت دی دا به برداشت کو به بقاعده نه جاری کو نه رسېږي به وایو مصلحت قوی دی په مضرت باندې بل مسلم کړي وا مخکې قدرت کې ټیسټ ټیوب بیبي والا او دغه مختلف صورتونو څه کې جایز مو اکثر ناجایز یو بګی دا کو استاد ذهن کې چې یو سړی او داغه د خزي د سړی ماده منویه او د خزي بیده چې دغه تلقیح وشي خارجي او به د یو درې مخزي رحم چې په کری ونی سیوغه ته واچي نه دې کې سید سنه مصلحت به خو مضرتي ک اعلی نه اول خو ته اعلی دې کې نه مساوي خو بهر حل دي نو قاعده به جاری کو دفع المفاسد اولا من جلب المنافع نه دا کار باندې جایز مضرت څه دي هغه دا چې یو پکې ټول اهم دا دی چې انساني جز چې دی رحم د بکری معنی ور کوي دغه شان اختلاط د نسب پکې راځي دریم نمبر تفریح انساني شوده چې دی کنه پي انساني دود د دې بنکونه
ملک بینک ورته ویل کی انسانی دود کې بینک دا که تاسو ذهن کې څه وخت مخکې دلته پاکستان کې اجازه ورکړې خو واپس ختم کړه دې کې داسې کېږي کیسه ډېره اوږده ده تاسو به انشاءالله کله دې مضمون وګورئ په کومه طریقه باندې پی حاصلوي بې پی وچوي بې پریزرو کې څومره وخته بوریک دي بیا پکې څه مسالې کیمیکل اچوي وغیره اوږدې قیسې دي بهرحال ښځو نه پی حاصل کي او بس به یو ځای کې جمع کېږي او بیا خرڅوي خلکو باندې نو یو طرف ته دی کې مصلحت دی کومو ماشومانو ته چې د مور پی نه میلاویږي مور کې پی نه یا نور څه وجوهات وي نو هغو ته د انسانانو یعنی د میندو پی میلاو شي انسانانو پی چې ماشوم له نفداري دا مصلحت پکې دی خو بل طرف ته به دی کې مضرت دی او هغه د هغې نه مولا اعلی مضرت دی هغه دا یو خو د رضاعت مسله ده یو ماشوم چې پی وسکي نو د کمې ښځې پی اسکلي دي ځکه دی کې خو د ټولو ښځو پی چې دی هغه یو ځای کي موږ رضاعت په باب کې ویلي کله چې له ډېرو ښځو پی یو شي مفتابهي رایې دا ده که د چا پکې یو څاڅکي او که د چا یو ډرامي دواړې رضایي میندې جوړېږي امام یوسف رحم الله غلبې له اعتبار وکړي خو هغه غیر مفتابهي وه داسې ده که نه ده جنس په جنس باندې نه غالبه کېږي دا ویلي بهرحال بنا بر قول مفتابهي پته نه لګي اول خدا پته نه لګي چا ډېر دي چا لږ دي او دغه سره مفتابهي رایې ده نه نو اوس تعلق چې د کمی ښځې رضایي زوی د هېڅ پته نه لګي د کمی ښځې د لور سره نکاح نه کېږي هېڅ پته نه لګي یا خدا لانجه جوړېږي دویم نمبر اجزای انسانی یعنی پی دا د انسان جز دی د دې خرڅول اخیستل د هغې بېعزتي کول دي یو پکې دا کار مضرت راځي او دریم دا کوم چې غریب خلک دی بس هم همدې ته ناست دي خپل پی به خرڅوي دا ډېر بې احترامي ده د دغه زنانو او څلورم دا کوم چې مصروفه ښځې دي یا سستینې کوي یا دا خپل صدین نه خرابوي نو بس بیا به خپلو بچو له بلکې مخکینو کې خرڅوي بیا خپل بچو له به پی نه ورکوي هغې کې داسې ووایه همدا زنانه چې دي دا به یې تبیلي برحال دفعی مضرت چې دی دلته هغې خیال به ساتو نه به جایز کوو څلورم انسانی کلونینګ داسې نن سبا په یورپي ممالکو کې دا سړی چې دی د ماده منویه دا راوباسي دا یې باقاعده بوتلو کې بنده کړي او سټورونو کې پرته یې خرڅېږي بس زنانه راځي لکه څنګه چې موږ غواګانو له ستنې وو بس رحم ته ستن وردننه کې هلته خاص ټیمي تلقي کړي بار نه څه بهرحال ګڼ صورتونه بغیر د خاوند نه بس هغې بچی پیدا کېږي حمل یې جوړېږي او بس بیا باقاعده ځان له ګوري چې غټ پلانکي غټ فټبالر دی د هغه مني په کار د هغه قیمتي پلانکي سړي په کار ده بس قلارې ګپ شپ جوړ دی هېڅ خاوند ته ضرورت نه قلارې ځان لا لکه ماشومان پیدا کوي نو دې شیانو کې به یو طرف ته څه نه څه منفعت وي خو ضررونه زیات دي لحاظه دا نه ده جایز نکاح قصه به ختمه شي به څوک نکاح نه کوي په دې طریقه باندې به کارونه کوي نو عفتونه به محفوظ پاتې نه شي جرایم چې دي زناګانې به زیاتې شي پنځم نمبر جنس بدلول دم څه نه څه مخکې ذکر کړی وه ښځه د ځان نه سړی جوړوي سړی دی ځان نه ښځه جوړوي نو یو ښځه ده خواهش یې دی خواهش چې زه دې سړی وی او د سړي څه منفعتونه دی به حاصل کړي خو بل طرف ته مضرت یې زیات دی باقاعده قرآن کې تمن راغلی تغییر د خلق الله دی همدغه شان تاسو ورسېدلی سړی دی د هغه خواهش چې دی د ښځې دی نو هغه وایي زه دې ښځه جوړه شم څه نه څه منفعت به وي هغه د هغه خواهش پوره کول دي ورسره نقصانات دي نو علماو لیکلي دي که چېرې یو کامل کامل سړی و خو هغه څه جسماني علامات چې و دا د ښځو نو دا عیب دی وس کولی شي چې لرې کړي هغه د ښځو علامات ختم کړي او صحیح سړی جوړ شي دویم خالص ښځه ده کامله خو د هغې جسماني علامات د سړو دي ځینې نو دا هم عیب دی کولی شي چې لرې کړي
او دواړه قسم علامات پکې دي د سړیم دی او د ښځې دي نو دا معیب دی منګه زمونږ فقهاو دې ته خنثی مشکل ویلې چې د دواړه بالکل برابر پکې پته نه لګي نه د بلوغ نه مخکې بدلېږي او نه بعد البلوغ علماء لیکلي نن سبا چې فقهاو تم رسایي چې په دغه زمانه کې هم تر دغه ځای وه علاماتو پورې د بلوغ نه مخکې علاماتو کې یو غالب نشو بعد البلوغ هم یو غالب نشو نو بس فیصله به څه ولګوله چې خنثی مشکل حالانکې انسان فقط دغه دوه نوعې دي یو مذکر دی یو مؤنث درې نشته دی خو موږ چې درې مروي سره خنثی مشکل دی وجه دا ده چې موږ ته پته نه لګي ځکه هم درې مکړه ده نو که اوس داسې رسایي پیدا شي داسې ټکنالوژي چې هغه بهر حال ښیي چې دا سړی د حقیقت کې او که دا ښځه ده نو که حقیقت کې د خنثی مشکل په باره کې معلومه شي چې دا سړی دی نو هغه کولی شي چې اپریشن په ذریعه باندې هغه د ښځې کوم بناوټي جسماني هیئت دی هغه ختم کړي سړی شي او که معلومه شوله چې د حقیقت کې ښځه ده نو بناوټ د سړي ختمولی شي بهرحال یو صورت چې سړی تش خواهش لري خالص کامل مرد دی او خواهش یې دا دی د ښځې مځان دی بدل کړي یا ښځه ده صرف خواهش یې دا دی د سړی شم او ځان سړی کې دا نه ده جایز نه که دې کې منفعت وي ته به نه ګورو مضرت یې زیات دی شپږم بچهداني چې ده لرې کول ځینې زنانه بچهداني لري کې بس حمل نه جوړېږي نو دې کې به مصلحت دی چې بس حمل به دې نه جوړېږي بس قلالې لوبې به کوي او بوج موج به نه جوړېږي مضرت هم دی شریعت خلاف کار دی نو نه ده جایز ها که یو صورت داسې پیش رالی چې مصلحت قوي و مثلا که بچهداني لري نه کي نو دغه صورت کې د ښځې د هلاکېدو خطره ده لکه زموږ بیخي قریبي یو زنانه د کینسر یو نتیجه کې دې بس بچهداني لرې کړله که لرې نه کړله لانجه جوړېدله دغه شان صورت کې مصلحت به قوي دی نو بس به د مضرت برداشت کوو خیر دی که مضرت راشي خو مصلحت به حاصله و ښځه به بچ کوو که دغه مضرت رحم لرې کول دي ای به لرې دی شي اووم نمبر دوه منزله عمارت دی بره چت د یو دی لاندې د بل دی بره چت والا آسان مثال دی اوس خپل بره چت کې کار کوي او داسې کار کوي چې لاندینی چت والا ته هم ضرر دی نو ځان له مصلحت حاصلوي خو هلته بل کس ته ضرر دی نو هغه نه به تپوس کوي داسې کار به نه کوي چې هغه ته پکې ضرر وي او ځان له مصلحت حاصلوي قاعده نمبر 13 الضرر يدفع بقدر الامکان ضرر چې دی دا به دفع کېږي دفع کوو به تر څو چې ممکن وي بل تعبیري دفع الضرر واجب بحسب الامکان بل تعبیري الضرر مدفوع بقدر الامکان مفهوم د قاعدې کله چې انسان ته ضرر راځي که هغه د ځان ته مال ته څه ته وي نو شریعت مقاصدو کې دا ده چې د نه ضرر دفع شي نو بیا کله دا ضرر مکمل دفع کېږي نو حکم بدایي چې مکمل به دفع کوو لکه 19 نمبر ماده کې و ضرر یزالو او کله داسې چې مکمل نه دفع کېږي نو هلته به کوشش کوو چې به قدر الامکان ضرر دفع کوو ورسېدلی وي نو که ضرر مکمل دفع کېدلو نو ضرر یزالو قاعدې په وجه به دفع کوو که مکمل نه دفع کېدلو نو کوشش به کوو څومره چې ممکن وي ضرر به دفع کوو لکه دې ماده کې دي یدفع بقدر الامکان او دریم صورت کله داسې چې یو ضرر دفع کې مقابله کې بل ضرر راځي هغه مخکې موږ ماده کې ویلي 24 نمبر کې الضرر لا یزال بمثله اب هم نه کوو برحال تفریعات یو سړی دی قتل عمد وکي نو د مقتول به اولیاو کې یو کس عفو وکي یا دوه عفو وکي بعضې عفو وکي نو د دې عفو په وجه باندې مصلحت هم شته دی خو ورسره نور اولیاو ته ضرر دی نو د هغو نه د ضرر بقدر الامکان به د هغو نه ضرر دفع کوو الضرر یدفع بقدر الامکان نو شریعت حکم لګولی دی چې بس دیت فیصله به نورو دپاره کېږي همدغه شان منګه قدرې کې ویلي زموږ تازه هدایي کې د غصب مسله ده کله چې
یو سړی شی غصب کی نو حکم مرتدائی که باقی وي واپس دی کی اتادای کامل و یادم شي چې شی مغصوبه موجود وي مغصوب منه ته واپس کیږي الضرر يدفع بقدر الامکان کاغه نه موجود یا موجود هغه نه موجود هلاک شوی نو کده زوات الامثال نو مثل به واپس کوي کده زوات القيم نو قیمت واپس کوي الضرر يدفع بقدر الامکان صاحب دې دلته بیان هم دا کړی دی چې جنس او قیمت نه واپس کیږي چې ما غشې دی غنمې پټ کړي هلاک کړي دي غنم نشته دی تاسو ګورئ ښه غنمې پټ کړي دي او غنم لا موجود کمې پټ کړي مکه موجود دي نو کمدار دی واپس کی ادای کامل ده غنمې پټ کړي دي او هغه هلاک کړي دي نزوات الامثال نه دی مثل دی واپس کی ځکه د مخ کې غنم په جنس نم دی او قیمت نم دی شکل مداغې دی معنی هم داغې ده دا اولاد دې ته ویل کېږي قضایي کامله او چې کله هغه نه غنم بازار کې ملاویږي نه یا د زوات القيم نوي به قیمت واپس کوي او دې کې دا قاعده واستعمالږي ضرر يدفع بقدر الامکان خیر دې که جنس یې غشان نه قیمت خو به کنه اگر چې هدايه کې بيدام لیکلي دي چې اصلي ادا قیمت دی یو رای ده دا مثل واپس کول چې دي دا خلیفہ دی خو راجح به واپس ترجیح دی لور کړی چې دا خبره کمزوري ده او راجح ادا د علامه شامیم وای چې اصلي ادا کومه ده مثل سره ده برحال همدغه شان دریم صورت دا مونږ قدرت کې ویلي شی مغصوبه کې عیب راغله نو به بدو قسمه کپڑے پټ کړي شلولې وکه خېلې وي ادم شي کنه نو کچره د عیب فاحش او عیب فاحش هغه عیب ته ویل کېږي چې دغه کم من غټ منفعت دی به ځای شوی نو دغه صورت کې مقصود منه ته خيار دی کشي مغصوبه واپس کوي او نقصان هم تیلی خو شموالي ربوي او نه ښه دا کولای شي او که دا خيار هم دی او تپریدي دی او قیمت دی تیوالي او کجري فاحش نه غیر فاحش وي نقصان غیر فاحش وي چې دغه کوم منفعت اصلي دی غني فوت شوی مثلا کپڑے لګه شان کټ کړي نو فقط یو حکم دی هغه دا چې شی مغصوب دی واپس کی او ور سره نقصان دی مواخلي هجي همدغه شندریم نمبر یو سړي کور ته غل داخل شو الضرر يدفع بقدر الامکان کوشش وکړي چې عمدا سي د فکینه د فکیږي لرګي مرګي باندې به د فکی نه کیږي بس ايدفع بقدر الامکان تور رخصل شي اسرار رخصل شي حتی وجل يمشي خپل عمل شو شهید دی سلورم نمبر مشتری مبیا واخصله ای پکی ولیدلو ای بی قدیمه باید وخنا خدل توس مشتری سرم پکې به جديده پیدا شوه دی نو حکم تاسو ته معلوم دی مشتری مبیا نشي واپس کولای دومره د چې مشتری ته ضرر دی الضرر يدفع بقدر الامکان باینه به نقصان کټوتی به وکی همدغه شان نهر دی عام خلکو ته فایده را پنځم نمبر الته یو سړی ګټر دی کویا دی چې دغه بوج باندې اثرات نیر تلويږي نو اوس کدي سړی باندې کویا بندو دا ګټر بندو هلان کې وبې ډایرکټ نیر ته نه زی داغه ته نقصان دی خو ضرر يدفع بقدر الامکان کوشش به وکړو چې به کویا سره د دیوال میوال وک سیمټ میوټ ولګوا چې دې ګندګي نیر ته نه لويږي او کده چې څنګه کېدل عمومي ضرر خیال بساتو څنګه مخکې قاعده چې ویلې و الضرر يزال کې ویلې وکړه خجي همدغه شان شپږم نمبر اضطراري حالت دی یو سره د لوګي نمرې او مردار پرته ده نو الضرر يدفع بقدر الامکان دی نو ضرر بدفقی ځان نو مردار بخوري خو تقدر بقدرها ولا وجدمر بخوري چی مرګ نه پی بچي